الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الله سبحانه وتعالى خيست نمونا دي بيان روانو أو بدي مبارك سلسلة كي منغا د الله سبحانه وتعالى اتاتيا نمونه ذکر کړیو. په اخرنی بیان کې موږ درې نمونه د الله ذکر کړیو، یو الرفیق، دویم الحیی، او دریم الدیان. دا درې نمونه د الله ذکر شیو. دا غینا بعد الله سبحانه وتعالى یونم دے المحسن، دا الله یونم دے المحسن، دا اسم فاعل لے پاسل کی حسن خو جمال توی خائست توی او هر اغشی چی خیستی دا قبیح پا مقابلہ کی رازی، دا بدرنگ پا مقابلہ کی حسن رازی. نو دا دی اطلاق پا دیر و معنو باندی کی گی دا لغت پا اعتبار سر، نو یو معنی پا دی که پرتا دا الجمال خائص، دا خائص معنی پا که پرتا دا، دو معنی پا که پرتا دا یو کار پا مضبوط طریقی سر کول، یو کار پا مضبوط طریقی سر کول، اتقان و توی پا ربی که احکام و اتقان. عرب ویوی حسن الشیء، یعنی پلانی دا شیء دیر مزیدار کو، دیر مضبوط کاریو کو. دغشان دریو معنی پا دی که دن دا پرته دا احسان کول، پچا بندی احسان کول دا بدو پا مقابله کی رزی، نو دا معنی پا کم دن نپرتا دا. دری مشهوری معنی دی کمی کمی، الجمال خائص، اتقان یو کار پا خیست طریقی سر کول، احسان کول. دا دری وانا معنی پا دینم کی دن نپرتی دی المحسن. اللہ سبحانه وتعالی دے المحسن، خیست ذات تے، او دا اللہ دا پارا مکمل خیست تے، پا ذات کی ہم اللہ خیست تے، پا صفات کیم اللہ خیست تے، ہر سکی اللہ سبحانہ وتعالی خیست تے، پا کارونو کی خیست تے، احسان داگا پا کارونو کی دے، داگا پا ویناگانو کی، داگا پا شریعت کی، داگا پا فیصلو کی. نو احسان دا اللہ یو دیسی صفت تے، دیسی وصف دے چی دا لازم دے، وجدا دا چی ہر طرف تے چی گوری نو اللہ احسان با تخکاری، ہر طرف تے چی گوری زکی چی محسن دے، ہر موجود چی پا دی دنیا کی دے، ہر مخلوق چی پا دی دنیا کی دے، نو دا اللہ سبحانہ وتعالی پا غبان دیسے دے احسان دے. اللہ سبحانہ وتعالی احسان دے پا ہر موجود باندی گورے، او پا ہر مخلوق باندی دا اللہ احسان دے. دا مخلوق پیدا کول، بیاد مخلوق تا آغا اسباب اسانول چی پا غیر سر آغا جون تیر کی، دا دا محسن ذات کار دے. اللہ سبحانہ وتعالی المحسن چی دا غن زیاد سوک خیستے نشتی، داغن خیستن اشتی پا صورت کے، نو داغد پارا اعلا حسن و اعلا جمال دے. زکر دخ پا المخ پا بارک اللہ سوی کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، ہر سچی دی اگر با فنا کی گی او پاتی کی گی با مخ دا اللہ ذو الجلال
اوچت شان والا مخت دا اللہ عزت والا دے. نو کرم کل پا معنی دا البحاسر رضی خیست مخ والا دے اللہ سنگ چی داگه دا شان سرخائی. یو خبر پاولا که ما ذکر نکڑا چی اللہ پا دینوم بانی دلیل سدے. نو پا صحیح الجامع کی روایت تیخ صحیح سند والا دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ محسن یحب الاحسان. اللہ محسن دے و احسان ایک وقت. نو اللہ سبحانہ وتعالی محسن دے. منگو یو کار چی کئی پا خیست طریقے سر کول دیکھ دن دا مانا پرت دکر. نو اللہ سبحانہ وتعالی چی سشے پیدا کردے دے نو دیر پا خیست طریقے سر پیدا کردے دے. سورة السجدة كاللوي كان الذي أحسن كل شيء خلقه. الله غزات چه خيست بيدايش كره ده هرشي. سورة غافر كاللوي وصوركم فأحسن صوركم. او تاسو لأي شكل در كره نو خيست شكل نه در كره زكي چه محسن ده كان. سورة التين كلا سوي لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. الله يقينا دا إنسان ما پیدا کرده پا خيست جوڑخ کی دکه چه محسن ده المحسن بشمار إحسانون دا الله بشمار إحسانون دا انسانی چی پیدا کرده وازی زمان دی پیدایش تو گرنو خیست خیست شکل ورکول. علم نجعل له عینین و لسان و شفتین. اللہ چی را دوسترگی منگل را کرده دی جبی تو گورا دی شندو تو گورا دی غگونو تو گورا دا داغا محسن ذات احسان دیکن. و هدیناهن نجدین بیاد اللہ دی احسان تو گوره جدولاری خوازه او خوی. سورت الانسان که اللہوی سورت الدهر کی اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلِ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا. اللہوی ما دی انسان تلارا خولیت یا دی شکر گزار با جوڑ شو یا بنا شکر جوڑ شو. خواه اللہ دوان لاری واضح کردی داد اللہ احسان دی دا جنت لاری موازح کردی دا جہنم لاری موازح کردی او سلاری پکی دیسی پتھ نر پر خو دی جی سڑے پی نپوئی کی دا اللہ سبحانه وتعالی احسان دی. هل اتا علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا. انسان بان یو دیسی زمانم را گریا چا را یادو امنا خوال لاؤ سر احسانو کو چی دنیش نشتکو داد اگا محسن ذات احسان اللہ محسن دے ہر سی خیست دی. نو کم شریعتی چرا لگل دا اگم دیر خیست شریعت دی دیر خیست شریعت احکام دیر خیست دی خیر پا دی شریعت کی پروت دی دا ہر چا دا پار دوم را خیسته شریعت را لگله ده چی ده هر زمانی او ده هر زی سر مناسب ده. و ده اللہ پا شریعت که دیسی نیشتی ده اللہ پا احکاماتو که دیسی نیشتی چی باز احکامات جی ده باز وقت پوری مناسب دی او باز وقتونو سر نمناسب دی او باز خلکو سر مناسب دی او باز سر نمناسب دی. نه نه ده اللہ شریعت ده اللہ احکامات دوم را خیسته دی چی ده هر زی او ده هر چاس رسیدی مناسب دی. اللہ سبحانه و تعالی محسن دی پخپلو کارونو که نو ده اللہ پا کار که پالتو کارونو نیشتی ده اللہ پا اوامیرو که دیسی اوامیر نیشتی چی اگه دی پالتوی بلکه ده اللہ هر کار اگه ده حکمت ندک دی ده اللہ پا هر کار که مصلحت دی دا اللہ پا ہر کار کی رحمت تے دا اللہ پا ہر کار کی عدل دے دا اللہ پا ہر کار کی فضل دے محسن دے کنا اللہ سبحانہ وتعالی محسن دے بیا پا دی امت بانے خاص احسان سوی اللہ کن
كنتم خير أمة أخرجت للناس تاسو پا امتونو کی غور امتی اللہ وی نو داخل بیا پا دی امت بین اللہ خاص احسان اللہ اکبر اللہ محسن دے نو خیست خبری را نازلی کری تھی سوی اللہ پا سورت الزمر کی الله نزل أحسن الحديث الله نزل كرد خيست قرآن خيست خبري أحسن الحديث ذكي جي محسن دي كان هركاري خيست دي نو دي خبرو كي سمر خون پروت دي دا الله سمر خون دا الله پا خبرو كي پروت دي دا الله سبحانه وتعالى دي إحسان تورا چی پیغمبرانی را لگلی دی و کتابونی را کز کردی دی رسولم مبشرین و منذرین اللہ اما پیغمبران در لگلی دی زیری ورکون کی و یر ورکون کی داد آقا محسن ذات احسان دی زمان سرا که اللہ پیغمبران نوی را لگلی او که اللہ کتابون نوی را لگلی نو منگ با هدایت کم زی نموندلی منگ تا بدا ہدایت تا لار چا واضح کرے اللہ منگ تا دا ہدایت لار واضح کری دا خو پا واسطہ دا آگا وحی چی کمی را لے گلی تا بے صرف آگا وحی ندر لے گلی بلکہ دا آگا وحی دا وضاحت تا پارا وقت پا وقت پیغمبران را گلی تا بیا دا پیغمبران و وارثانی پیدا کری دی پا ہر امت کی چا آگا سوک تی علماء تھی دلاللہ احسان دیکن او بیا سبحان اللہ پہر جبک کدہ علماء نوے او دیسی ویچے بھئی قرآن و حدیث را لو زان پی پوکا و سکو پوشے او بیا چی صرف دا علماء پہ یو جبکی وے پہ یو قوم کی اللہ پیدا کڑے وے بس بیا بس عمر مشکل وے بانت او دا اللہ دی احسان تو گورا چی بیانون کی دے دینی پا ہر قوم کی پیدا کری تھی او پا ہر جب کی پیدا کری تھی نو حق پرس علماء بحمد اللہ پا ہر قوم کشتی پا ہر جب کشتی پا ہر ملک کشتی در اللہ احسان دیکھا در اللہ کم احسان بزتا تا بیانون در محسن ذات زرد دا خبر علا بصیرت کوم چو سڑے کینی پا دے موضوع بانی جرا شو اوگد باس پی کو یہ اوگد باس پی کو نو نخت میدون کی موضوع دا زکی چی داگا محسن ذات احسانات او داگا دا طرفنا چی کم خیر ورکڑے شوی دے دے بندگانو تا نو آگا با کم کم یادے او زکا علماء وی خيره لا يزال إلى عبده نازل وإذا الله سبحانه وتعالى خير وإحسانات من شب بندگان تركزيه أو ده بندگان تربنا نافرمانيان خيش همين شب من ده الله بإحسانات وكل دوب أو زمان ده تربنا سروان دي بر نافرمانيان رواني تي زمان ده تربنا كوتاهيان رواني تي زمان دے طرف نا غفلتون روان تی زمان دے طرف نا گناہون روان تی او دا اللہ دے طرف نا احسانات را کزی دا اللہ دے طرف نا انعامات را کزی دے احسان تے اوگو رکن چی انسان ہر سو کی ہر قسم گناہو کی او بے روا پشی اگر ربت نو دروازے پسی نا بندائی دے اللہ احسان دیکن اس گورا دے مخلوق تا کم انگا سوک ماف کو یو پیر بے ماف کو کنا غلطی تو جو یو پیر ماف یو پیر باز خلق بے ماف کی یو پیر بے ماف کی دویم پیر بے ماف کی وہاں تو مڑا تلے رکھی گا رکھی گا پا مختانا غلطی آنے کی نا کمپنی کی جی اللہ والا معمولی سے مشرطیہ ورکی یا ٹیکہ داری یا لگ مالداری یا نوکران و سرین و معمولی غلطی دی نوکران و معب کئی تاوی زمان تبایو کڑا ہوئی
تبعی اتبعی بسی کی دیشی سل ریال نقصان پکی شیخان سل ریال تابوی زمادو بیڑگر ککڑو سبا نبی امن رازی بس لیکن ما پی که خود خالق معاملی تو ورد آقا محسین چی موتا سمر غلطیانی اوکو سمر غلطیانی او هر ٹیم چی منگ توبو بسو آقا رب رب سے دروازن را بندی وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ اللہ ہر وقت دب اندگانو توبہ قبلی وگنونا مافکی در اللہ احسان دیکھ اید اللہ کم احسان بتات رہے دوم وورا من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها چاچی دی قیمت بروز یونی کی رولا اللہ با بدل کی لسور کو لا احسان دیکھا یونی کی کواو با بدل کی لسم لائیوی ومن جاء بالسیئة او چاچی بدی رولا فلا یجزا الا مثلها دیوی بمقابلہ کم دا قیو بدید ہے بدید لنا دے رہی بدی نہ دے رہی او نیکیانی دیوی ببدلے کی دلیل استر کئی اللہ محسن دے خیستہ دے پہر زکین و نمونے میں خیستہ دی اللہ لا الہ الا ہو له الاسماء الحسنى دا اللہ دے پہر کم نمونے دی خیستہ نمونے دی ہر سکے اللہ خیستہ دی سبحانہ و تعالی زار شمد آغا دی خیستن امونون سمر خون دور موضوع دا مک بکلی گیو دی انسان دا دا زرد دا زن سرویسی دا موضوع واللہ قسم پی دا تخرب چی پا دی موضوع کی سڑے نسترے کی دا اللہ پا بارکی چی سڑے ری گی سڑے چی پا مخمی دا اللہ پا بارکی خبری ہو رہے دے دا اللہ صفات میں ہو رہے دے دا اللہ سنامی ویلے دا اللہ حمد بھی بین ویلے دا اللہ نمونے بھی بین ویلے دم رکھن دور موضوع بیا اللہ محسن دے اس احساناتی بیا پخپلو بندگانو بانے خو بیا خاص دی کم خاص بندگان چی دیگا نا لکا پا دنیا کی اللہ پخاصو بندگانو بانے احسان سدے اگوی لے دے ایمان توفیق اگوی لے دے یقین توفیق اگوی مضبوط ساتل پا دی نیغ الار باندی در دقا محسن ذات کار دی دا اگوی سر خاص ملگرتیا سوی اللہ ان اللہ مع الذین اتقو والذین هم محسنون اللہ ملگرے دے تقوی دارو دے او اللہ ملگرے دے احسان کون کو دے نو داد اللہ لو احسان دے کنا چی ملگرے دے چا دے ملگرے دے تقوی دارو دے خاص ملگرے دے بیا دا اللہ بل احسان تو گورا نیکانو بندگانو اللہ حلال رزق ورکی نیک بچی والا ورکی خیست جون والا ورکی امن و امان والا من عمل صالحا من ذکر او انثا چاچی نیک عملو کو کسڑے دے او کناری کخزد کناری ندے او کزنانا وار وهو مؤمن دا سڑے مؤمن دے عقیدے دے توحید دا اگا محسن ذات سوئی فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً اللہ وی منگو لخیست جوان ورکو دا احسان دل اللہ دخپلو خاصو بندگانو سر خیست جوان سمانا حلال رزق بولا ورکم خیست جوان سمانا نیک خز بولا ورکم خیست جوان سمانا اللہ وی نیک اولاد بولا ورکم خیست جوان سمانا اللہ وی امن و امان بولا ورکم خیست جوان سمانا اللہ وی دزر سکون بولا ورکم دا خیست جوان تی خیست جوان گره دیتا نو جی سلی سر پیسی دیری ورے دی دنیا والاو دا مقصد دی چی خیست جوان سلی بسطا ہوئی چی بچا سر پیسی دیری دا خیست جوان تی
خسته جون پاسل کی داری چزلت دی سکونی اطمینانی زلت دی یو سره غریبی فقیری محتاجی کمزوری بیماری او بیم زلت سکون و راحتی یو سره کرول پتی لگ پتی او دت سکون نحاسی گی د زلت اطمینان نرسی اینو سبا که پا بیمت د دینم فایده الله دی المحسن نو کله چې تا ته پته ولګېده چې الله محسن دی احسان کوونکی دی نو ته من په ځان کې صفت احسان پیدا کې صفت څه شي احسان که موږ دا خبره ذکر کړو چې احسان په دوه قسمه دی احسان د الله سره او احسان د بندگانو سره مخلوق سره د الله سره احسان څه دی عبادت په خسته طریقې سره کول دا یو معنی ده یو طریقه ده چې تا ته پته ولګي چې ته دغه محسن رب بنده یې دغه محسن ذات بنده یې نو بیا به ته بندګي په خسته طریقې سره کوې دغه بل احسان دې ته وایي که نه حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې حدیث دی ان تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك دم دقة معنى ده بخيست طريقه سر ده الله بندگي كول دمر بخيست طريقه سر ده الله بندگي كول لك تجي الله يني ده دير وچت مرتبه ده دير وچت چه وصله وصفه منزه ولار لك نه دیسی ولار لك دیچی الله تگوری ده موز بسنگی بیا تا سوچو که څومره ښایسته مونځ بهیې او که دغه کې نه یې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي بیا دې مرتبې ته شا د الله عبادت کوه په دې سوچ سره چې الله ته یني نو چې ستا زړه کې دی چې الله ما یني نو ته به څنګه بندګي کوې بیا د الله دې ته ښایسته بندګي وایي او دویم احسان احسان د مخلوق سره احسان د مخلوق سره څه معنی ده مختصر ده هغوی ته خیر رسول مخلوق ته خیر رسول که په ژبه که په کاري که په هر څه کې او د ټولو نه لوی حقدار خلک د احسان هغه ستا مور و پلار دي ووصینا الانسان بوالدیه احسانا الله وایي موږ وصیت کړی دی انسان ته چې د مور پلار سره به ښه کوي نو مخلوق سره احسان او بیا هغه خلک مخکې کول چې کوم الله را مخکې کړی دي احسان د مور پلار سره کول چې هر قسمه خیر ستا د طرف نه هغوی ته ورسي احسان د خپلو بچو سره احسان د ښځې سره احسان د ملګرو سره احسان د دیندارو خلکو سره احسان د علماو سره احسان د فقیرانو سره احسان د یتیمانانو سره احسان د کونډو سره او بیا داسې زه الله وایي که نه انا لا نضیع اجر من احسن عملا ان الله لا يضيع اجر المحسنين الله دې بندګانو عمل ګورې نه ځای کوي څوک چې احسان کوي احسان په عبادت کې او احسان د مخلوق سره حدیث کې راځي شیخ الباني راوړی په سلسله صحیحه کې حيثما كنتم فأحسنوا عبادة الله هر زكي چيد الله خبندگي كوي وأبشروا بالجنة أو زير دا جنة تلا در كوما چه كلا چاب بندگي كولا دا الله پا خيست طريقه سرا أو إحساني دا الله دا بندگانو سرا كو دا در پارا زير دا جنة أو الله دي خلق سرا محبت كي وره إن الله يحب المحسنين أو بلا چې احسان دی وکو الله به په بدله کې متاثره احسان کوي هل جزاء الاحسان الا الاحسان الله وایي بدله د احسان نه ده مګر احسان کول دي چې کله ته د الله د بندګانو سره ښه وکړې الله به تا سره هم ښه کوي کما تدین تدان څنګه چې کوي داسې به درسره کیږي یو حدیث می ذهن ته راغی په صحیح الجامع کشتی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ګوره
إذا قتلتم فأحسنوا قتلتكم، يا فأحسنوا القتلة. چی کافر وجنیم پا صحیح طریقے سر بے وجنی، او چی ساروے علالے و ایدہ ذبحتم، او چی ساروے علالے نم پا خیست طریقے سر بے علی احسان بکے، ساروے بتنگے نا داگا پا مخ کی ببل نا ودرے چالا بوتا تیرے کی زوے ما چی دا دا ساروی پا حق کے، او دا دین دشمن چی وجنیم پا خط طریقے سر، دا دین دشمن دے علان کی دا وجلو حق دار دیو سڑے، او بیا ساروے نو دا دی مسلمانان سر او بیا سنگ احسان کے اور سیدی پا دی بانی کنے دی مسئلی تا زمان دیر زیاد زورت تا دی احسان دی مسئلی تا نو دا اللہ یو نم شو سی شے المحسن پو بشوئی کنے تیانی دوم روک دی خبری موکڑی تا سوز نہیں پو بس پوری پو شوئی کنے دا لبل نم دے السطیر، السطیر دیر خوگ نم دے دا اللہ. حدیث کی رضی امام نسائی روڑے دے امام ابو داود ام روڑے ان اللہ حیون، حیی سمانے تیر شو درس کمہ بین کرو اللہ حیاناک تے سطیر دے اللہ پردہ چون کے دے یحب الحیاء او ستر دا اللہ حیاء او پردہ چون دیر خواہتی فا اذا اغتسل احدوکم فلیستتر نو پتا سکی چیو سڑے غسل کئی نو زان دی پا پردہ کی کئی السطیر على وزن فعیل لے دا سیغا دا مبالغی دا پا معنی دا فعیل سر رزی ای کثیر السطر دیر پردہ چون کے دا مانا دی دیر پردہ چون کی السطیر مبالغہ دا پکی دا فائدہ دا کی دا اللہ پا نمونو کی دا نشتی السطار الساتر حالانکہ دا مانی پا اعتبار سر سیدی ساتر سا مانا دا پردہ چون کی سطار مانا پردہ چون کی خو منگ با دا اللہ دا پارا آگا نموائیو چکم دا اللہ دا پارا قرآن و حدیث کی صحیح حدیث سنو کی نو پس صحیح حدیث کی سطیر دے باس خلق کی دیکھنے عبد السطار اور ادھر ہم دیکھنے دے نو پکار دارے چی دا عبد السطیر سی شئی عبد السطیر پس صحیح سند سرا السطار ندے ثابت او نا الساتر دا عرب اکثر ہوئی دے عرب اوڑیر خائدتونی دا اللہ دا نمونا دوی پا خلا باندی زمانگا گا پسخت کی گڑی اوڑی شروع کی کنزلی کو شروع کی او یا چی آواز کنو علی موری اولی ابی او دا بکی دی عربو کی دا دی خکول عدد تجل اللہ نو مخدی اکثر دیستاو سرس خبر کیا مسئلہ گرانی شتا توی پا پیغمبر درود ہوا ہے نو با پیغمبر بانی درود یا بتا تو اللہ رایت کت کل بتا تو ایتا بسم اللہ ہوا ہے خوچی کلو غسی تا تو اعوذ باللہ ہوا ہے تیسے خکولی عادات تی پا دوئی کی زمانگا گا چی غسی چی دخلی نے پشم روانی او چی کمی کنزلی پا ڈکشنری کی نشتی آگا برات موتی او کدی ہوتے دکا ٹیم کی نصیحتو کنو کدی شتا تم گڑی وڑی ہوئے بیا من خبری شروع کو پا عربو پسی عربو کی دیر خکولی عادات تھی اللہ بگڑی خکولی عادات تا چھولی تھی یو دا بگڑی خکولی عادات تا چھولی تھی دا اللہ نومی پا خلا باندی روان بے کن تاسو بری دیری نشعیز بے نشعیز بلکل پزان پویی گم نا خود دے بم دا اللہ نوم آخلی او چا تا ٹائی آدھے تم ہوئے الحمدللہ زمانگا گروگ رمٹ گھٹ پٹ بیدہ سی سنگے آلے گا بس ساکت برکی گی بس روائے ساکت برکی گی یہ غریب نیم کیلے آگستے دے بس ساکت برکی گی دریٹے مریض اکروان دے خدب کی خاہر سے دے غصہ دے غریب کت برکی
هنه ده دوی لیوانیته وواه ده دوی لیوانیته سده تریوکا لیوانیته تلاره کملوش عربه ودلت یو کس ته تعویزونه لیکره چی بودیزه تو گوری سره تاوی لیوانی زمال او رکشه تعویزونه پا شریعت که دیجی تزیجیلی او زمانگا اگه سره ده دوم رکت پتکی پا ممبر نیسی و تعویزونه پا جوڑه پا ممبر بنده بنیسی و کمی قیسی چی با کئی کلوی پا هوا سره البتو کلوی دگه دا پلانیزی که مل را جونده شروع هیراله او پلانیزی که روح را لے او دا پیریان چی پیدا شی دویدہ چلکے دویدہ گا چلکے نو دا عقیدے پا مسئلے کی با کمزوری وینے او دا دویدہ لیونی چی کم دی او دا دویدہ نشعیز اب موینی چاگا با دا خلینہ بے دا اللہ نوم روزی ما خبر دا کول اکثر دا عرب چی دیس مصیبت راش یا ساتر یا ساتر یا بازو یا ستار نو دا ساتر و ستار دا اللہ پا نمونو کی نشتی هم معنی سیده گره لکه ساتر سمانه خوز پرده چون که دا ستار پرده چون خو منگ دیسی نیشو یلی چی دا دا اللہ نم دے زکی چی منگو پا دی گدیر احتیاط کو دا اللہ دا پار با آغا نم ثابتو چی اگر قرآن کی او یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا سی حدیثونو کی بین کرے انو واضح دا اللہ دے السطیر پردہ چونکے دیر پردہ چونکے دے بخپلو بندگانو باندی دیر پردہ چونکے دے عیبون پتونکے گناون پتونکے او دا سی پردہ چونکے ذات تے کنا دا سی پردہ چونکے چی گناہ بدل پٹا ساتی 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 تب ارز لا سوچت کی اللہ توبہ او باسم یا اللہ توبہ میرا دا اسے پوری پٹا ہوا اسی رہتا بلکل ماب کڑا لارا ختم شو اے سو خبرم نشو چی تر پینزی شکال پا دی گناہ کیا اختے گئے دا دیا گا ستیر دا اللہ سناشنا شان دے واللہ جدا خبر سڑے ووری سڑے پا جسم بین اغنے زکش زمانگا گا خیست کارونے رخ کارا کری دی او اغبا دیرہ لپٹ کری دی خیست طول رخ کاری دی دا سڑے جو دکی پلانے صفت دے غریبانا ان سر منڈو یو دے منزل رزی یو دے گیرہ دا یو دے خرچے کے یو دے تقوی دار دے یو دے درسنکے یو دے علم ازدکے یو دے علم قورے یو دا دا طول خبری رخ کارا کری دی خود شپی دا سڑے سکی اکم گناونے چکے آگئے آگئے پڑ ساتے دی پزڑے کیسے دی سخبری پٹی کڑی دی اگر ٹولی اللہ پٹی کڑی دی ٹولی پٹی کڑی دی پڑ دیڑے رہوا خواد اظہر الجمیل خیستہ کارونے رہ کارا کڑی دی وستر القبیح او قبیح صفات زمانگا اگر بد صفاتی زمانگا پٹ کری تھی زمانگ پا سینو کی چیسی دی اگر ام پٹ کری تھی گینا اللہ پا دی قادر ہو چی سینو کی چیسی دی ام رخ کارا کڑے واغی سکڑی دی پٹ کری دی او پڑ دے خوخ دا دا خوخی چی او بند پزا منی پڑ دوا چی دیڑی را خوخ دا یو حدیث ستوی ما پسی بخاری کی دیر ناشنا حدیث تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کل امتی معافا الا المجاہرین زمان طول امت با اللہ بخی مگر آگا چی پا جہر سرد اللہ نا فرمانی آنے کے خواہ جہر سرد وَإِنَّ مِنَ الْمُجَاهَرَ دیتا کوئی کہہ دے مجاہر دادا ان یعمل الرجل باللیل عملا یو سڑے دشپی یو کارو کی ثم يصبح وقد ستره الله او دا سڑے بیا سحر کیا وغا ستیر ذات پہ پردہ چھولی دا شپید سکڑی دی اللہ تا پتا رہو بیا دا پتا دا فیقول سحر چی را پاسی خلکو تو یا فلان اے پلانیا عملت البارحة کذا وکذا ما خو پرون دادا کار کڑے وقد بات يستره ربه
د شپې په الله پردا چولې و ويصبح يكشف ستر الله عن سحر کې د الله غ پرده د ځنه اوچته کې الله دا سړی نه بغ ګوره څنګه ذات ته ستیر په مونږ خو پرده را چولې ده او مونږ تم دا وي د ځنه پرده مو اوچته وا ځن مشر بو باز را شټ شي کنه الله دې بخانه کې خو په خاجي و ما کې مغلاګانی کولی لکه ته څه دې عزت خبره تیرې دي ها ځان شرمې سبحان الله چې سړی دې درجې تر ورسي چې په ګنا باندې فخر کوي الله دې بخانه کې خو په خابه وي دډې امام راوستي الله دې بخانه کوي ما یو پیلم نه دې پریښو دې انډیا الله دې باندې پرده را چولې ته خلکو ته وایې ستیر ذات پټکړې ته خلکو ته راښکاره کې شرم نه درځي د الله نه فرمانی دې کړې ته اوس پی سینه ټپې سینه ټپې چې ما د الله سره دښمنی کړې دې وخت کې سینه ټپې چې ما یو وخت کې د الله نه دې منلې او هغه دې باندې پرده را چی اغه الله دې باندې پرده را چی دا ستیر ذات او تر اولګي دې ځان شرمې پرده چون کې ذات ته ذکر دې سوچ کوم کنه زړه بدی ژوند دې شي دې خبرې سره ذکر دې سوچ کوم زم کدي دې ګونونو نه بین راتلې زوم بسهال وي ها کدی دی ګونوونو نه بنت لے زوم مسائل وی تبایوا تبورلا دوس پر دوس سر پاتیشه نه مور پلار سر ورشته پاتیشه نه د خزی او د خاون رشته په پاتیشه کدا پردی الله او چتی کړي ک پردی الله او چتی کړي د خزی او د خاون د ډیرو رشته وخت ویش کپڑ دی الله اوچه تکڑی د ډیر ورونو ورور ولی به ختم شي کپڑ دی الله اوچه تکڑی د ډیر ملګرو ملګرتیا به ختم شي کپڑ دی الله اوچه تکڑی د ډیرو ناشنا ناشنا کارونه به راکاره شي او کپڑ دی الله اوچه تکڑی والله کما تا موت دی او بر سره سلام مو کو سوبر مهربان رب دی څومره مهربانه یعنی زه مکه د الله د یو نمبر واخلو سوچ پکې وګو کنه اسی کله په تندی لیکلې چې د شپې د ګنا کړی ما ته ملاقات کړی دی بس کله په تندی لیکلې چې دې سړي پزړ کې دی دی کله په تندی لیکلې چې د پلانې او د پلانې حق وړلې کله په تندی لیکلې چې د پلانیزي کې پلانیزي کې زما سره دښمنی کړې ده تبایو والله خو هغه مهربان رب الله دې سره زمونږ ملاقات وکړي په دې حال کې چې زمونږ ناراضي او الله دې هغه دیدن مونږ ته نصیب کړي هغه باندې پرده را واچوله ګوره پردې دومره خوښه دی چې موږ له دا ښایسته لباس را کړی دی یا بني آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا الله وی اے د آدم بچو لباس می در لیږلی دی چې تاسو پټ کی ستاسو عورتونه پټ شي دا لباس کنه موږ به څنګه وی تاسو زناور الله اکبر خنو بازو د ځان نه اوس بزور زناور جوړ کړی دي اوس لباس په کمیدو دی او جوی دا پریدوی دا وی دې انګریزانو ملکونو کې پاتې شوی دی صفت ولو کې چې نه دا ډیر مخ کې تلې زم ک لغړتوب سره سړې مخ کې زینو به د ټولو نه مخ کې د خریدي او د زناور د ټولو نه مخکې ځکه چې هغه مکمل لغړ ګرځي نو بیا خرو ډېره ترقی کړې ده سمګل سپوم ترقی کړې ده
هغه لګړ ګرځي بالکل کنه که لګړ ګرځي دوه ترقی وي نو بیا خدای زناور زمونږ نه پوخا مخ کې تلی دي ترقی خدای لري چې دا ولباس التقوى ذلك خير یسړی د تقوا لباس له جوړ کی او به درو لباس له جوړ کی د ترقی ده خوله پراخ لباس مزیدار الله به زمونږ بدن پټ کړی دی اسی تیر دی پردې ډېره خوښه ده ګر اسی تیر دی پردې خوښه ده نو په دې زنانو باندې ګوره پردې لازم کړی ده چې ونه شرمېږي او وساتلی شي یو نیم به لګیئ چېرته بهر په سفر باندې ځي نو ګاډي له به دغه راوړي هغه په ګاډي له پاسه را ترپال نه چي نو ګاډی به سکي پټ به کوي د ښځې به مخ کاری ګرځي د ګاډي به سره کم دی ترپالونه بیا چي او ښځه دي چې ګرځي الله وایي نه د ښځو ته ووایه چې پردې وکړي چې په حیا او په عزت کې پاتې شي اسې تیر دی پردې خوښه ده کنه نه غواړي چې څوک وشرمېږي نو ځکه په دې ښځو باندې پرده لازم کړه فایده پکې خو دکه وه کنه چې عزت پاتې شي زما استا عزت الله اکبر زما ښځه ده استا ښځه ده کنه زما ښځه ده او دې خبرې ته غوږ کېده استا ښځه ده او الله پې پرده لازم کړی ده ولې الله وایي دې دپاره چې ته ونه شرمېږي دې دپاره چې ستا عزت خراب نه شي دې دپاره چې ستا د زنانه او د ښځې په دې پاکه جامه باندې داغ ونه لګي دا د ستي رب د دې رب په شان مهربان هم بل څوک لیدلی ما وی کړه محسن کم کم احسان به د الله دی نو دا پرده راچولم د الله په دغه نوم کې دن رالو هغه محسن کې احسان کوونکی پردې ډېره خوښه ده قل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم و مؤمنانو سړو ته چې د نظرونه کوز ساتي پردې خوښه ده وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن هو دې زنانو ته چې نظرونه کوز ساتي پردې ډېره خوښه ده الله لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها دبل كورت الله بغير إجازة من النوز الله برده فاخذ سبرخ كل شريعة الله دي بدي شريعة ماني منغا دمرغا پوري قائم ودائم لري من نه وزنه بل کورته بغیر اجازه الله وي ځکه چې ستیر دې پردې کو کد والذین يرمون المحصنات واورا سوق چې په پاک دامنو خزو باندې بهتانونه لګی ثم لم یاتوا باربعه شهداء او بیا سلور گواهان را نوستو فجلدوهم 80 جلدا اتیا دوری وای ولی دا سزا الله کې خود ها ها چې پردې اوچتی نشي پردې خوښه ولې ته یو ښځه شرمې ګوا د سره نیشتي ولې بهتانونه لګې رب العالمین غواړي چې د معاشره په پرده کې پاتې شي زینه ولې حرام کړه خو دغې دلاسه حرام کړه اجتنبوا کثیرا من الظن الله وایي بد ګمانونه په یو بل مه کوئ ولا تجسسوا او ديو بل جاسوس مكوي چې پردې اوچتی نشي سمره مهربان رب دي الله اکبر بندلی یې د ګناونه کوي بندلی یې نه فرمانیا نه کوي حالانکه زمونږ هغه الله ته خزورت دی او هغه زمونږ نه بیزار دی او هغه بیزار رب په موږ پردې راچی ایسو چوکی دیتا زمان ور تا زورت تی و اغا زمان نبیزار دی اچھا چو تا زورت تی اغا گناو نکی و اغا بیزار رب پی بیان پڑ دی را چی حدیث برا تو ایم در رب سر بودی دا محبت خدی ایرش پس ای بخاری سی مسلم کی دا حدیث تی ان اللہ یدنی المؤمن
الله بده قیامت بروز ده مؤمن رانی جدی کی زان تا حساب کتاب بو سره کیک دیر ده یری ورز ده الله با پخپل حساب کتاب کی ده طول مخلوق سره او پخپل با الله خبری کی او زما استان امبر با بکیم رازی نو الله بده مؤمن رانی جدی کی زانت بیابو توی اتعریف ذنب کذا اتعریف ذنب کذا اپلانی گناه چی دی کڑی و آغا پلانی گناه چی دی کڑی و آغا بوی نعم ای رب او یا اللہ کڑی و آغا حتی اذا قرره بذنوبه دی با اقرارو کی بخفلو گناه انو باندید اللہ با مخی اللہ بوتو یو یو گناه رای دی آغا پلانی آغا پلانی دی بوی او یا اللہ آغا پلانی او یا اللہ آغا پلانی او یا اللہ ورآ فی نفسه انه هلک دا سڑے بوئی لالم تبا شما اگر طول گناہونی را بزی شما رکر اسڑے بسوئی لالم سے شما تبا شما واورا السیتیر بوتا سوئی اللہ بوتوئی سترتوها علیکا فی الدنیا پا دنیا کی دا گناہونی مستا پتکڑی ہوکا نو اوی اللہ پتکڑی دیو وانا اغفروها لکا لیوم ننی زلبخا مزا اپردے باخرت کی موچتا نکر مہربانہ ذات پردے پا دنیا کم ساتھ رہے ہو پردے پا آخرت کم ساتھ رہے ہو دا خبر یاد ساتھ ہی چی اللہ پا چا بانی پا دنیا کی پردوا چول پا آخرت کی پیما چاہی حدیث کی رازی پا صحیح مسلم کی لا يستور اللہ علی عبد فی الدنیا الا ستره اللہ یوم القیامة اللہ چی پا یو بندہ باندی پا دنیا کی پردوا چاہی پا آخرت کی پیما چاہی نو دقا بندہ دا چیرے گناونو اقراری ہوکو اللہ و تسوی سترتوها علیکا فی الدنیا پا دنیا کی میں دا گناون اس طرح پڑکڑی وانا اغفروها لکا اليوم ننی دل بخما فیعطا کتاب حسناتیه نو دنی کیانو کتاب و عمل نام بوتا ورکڑیش اللہ السیتیر دے پردے دے رکھو خدا نوزک اگر دری وقتوں نے خولی دی چلی دری وقتوں نے کی با اجازت لازم اخلائی کما شومم دے او که غلام و مریم دے خود دری وقتوں نے کی با اجازت اخلی سورت النور کی دے کم دے اگر وقتوں نے دے سہر منزن مخ کی من قبل صلاة الفجر ما سپخین تیم کی ما سوتن منزن بعد و من بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لکم اللہ دا وقتونے دینا پر ایخو دی چیر اللہ پردخ وقا دا دینوں فائدہ فائدہ دا دی چیر اللہ نبدی امیدون پیداش او دا اللہ سر بدی محبت دیر ش اسی منگ سیف وز دا نم واوری دو دا اللہ سر محبت دیر شو کنا دیر زیاد دا اللہ سر بدی محبت دیر ش بل دا اللہ نبدر پکی حیاء پیداش گناہ بنا کیا زکر جتے گناہ لزی حالتا بدا سوچ کیا رہا اللہ پا ما پڑھ دی رہا چھے وزا گناہ اونہ کو اللہ پا ما پڑھ دی رہا چھے وزا گناہ اونہ کو نو حیاء بدا پا کی پیداش بلدہ چھے پا زنبا نی با پڑھ دی رہا چھے زنبا شرمینوس چی دا نمدتا معلوم شو او دا اللہ پڑھ دی خوخ دا نو دا زن نبا پڑھ دی نو چھتا وی گناہ اونہ با خپل نرہ دا وی دغه طریقې سره ها ګناه چې په کومه طریقه رایدول پکار دی هغه موږ نه کوو رایدول په دې طریقه پکار دی چې ته د ځان سره رایاد کې او پښیمانه پیښې و جاړې پې دغه موږ نه رایدو په زړه کې ګناهونه رایاد کې چې یاره ما د الله څومره نافرمانیانې کړي دا به څه کېږي دغه شان الله پرده خوښوي نو ته به هم د چا نه پردې نه اوچتې پا مسلمانانو با پردی را چھے من ستر مسلم من ستره اللہ یوم القیامة صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث تھے چاچی پا مسلمان بانی پردوا چھولا اللہ با پی دا قیامت پورز پردوا چھے دا مسلمانانو نبا پردی نو چھتا ہوئی گورے رازو نبا نرخ کارا کوئی یورا پلانی دا خزا ولیادو باللہ دیر اس پکی خبری پلانی دا خور دا لور یورا دیلت دیلت کہ او کار دلی دلی نصیحت کے ورشا او پردی بنو چھتے سڑے بشرمے نا اوہ ورہ
دیسی نشنه حدیث ده یری پس سنن ابی داود کده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لا تغتابوا المسلمین ولا تتبعوا عوراتهم ده مسلمانانو پا رازونو پسی با نگر زی گره پر دیبتی نو چه توی فإنه من اتبع عوراتهم سوک چی دا مسلمانانو پر آزونو پسی گرزی و پر دیتی و چتی یتبع اللہ عورته اللہ تی پر دو چتکی او اللہ چی دا چان پر دو چتکی نو دا کور پا گوٹ کی دن نو شرمائی مسلمانان بنا شرموی گوری دا اللہ دا بندگانو نو پر دی نو چتوی گینی اللہ با دن پر دو چتکی او دا خزی و دا بچو پا مخ کی با دیو شرمائی پر دو راج دغشان پردے او دام دا حدیث کی رازی چی پا خلکو کی بدترین انسان آگا دے چی او خز دا سڑی سر ملاوشی او یو سڑی دا خزی سر ملاوشی خز او خاوندی او بیا دوی اگر رازونا دیو بل سر سکڑی دا اگر بیا خلکو تا بیانے ولی یادو باللہ دا دیر سمکرکتی سڑیوشی اللہ دی صفاتو دا منگ ساتھی چی او سڑی دخ پلی خیز سر سکی بے ملگرو تا بینی او یو خیزی سر خاون سکی اگه نورو خیز تا بینی پر دبرا چی رازونا دا کور رازونا دا خاون رازونا دا خیزی دا پتی ساتی دا خبری بطولی پتی ساتی درشان دا دینون فائده خصوصا دا زنانو دا پارا اللہ پردخ و خیی نو چی زنانه ده خپلی شرعی پرده خیال وساتی ده طولو نگت خبره ده دینون پاخره کی همیشه با ده اللہ نده دعا گواری چی اللہ پا ما پرده روا چوا او پای کی او دعا ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بایگورا اللهم استر عوراتی و آمن روعاتی یا اللہ پا ما پرده روا چوا او ما پا امن کی کا دا دعا دیر زیادت وائی اللہم استر عوراتی و آمن روعاتی ہر تیم دا دعا کوا و یا اللہ پا ما پرد روا چوا لکا سرنگ چی یا اللہ تارا چوالی دا پا ما بانتی او یا اللہ دا پردیر نمو چتوا ہمیشہ دا دعا گانی گواری دا اللہ دا سویم نمشو دویم نمشو پا دی درس کیا و مکمل سوشو نبی نبی نوی نمونه شد اللہ اللہ دی پا منگ طولو بانی پردی روا چی پا دنیا و پا آخرت کی او کمی پردی چی اللہ پا منگ را چی ولی دی اللہ دی اگز منگ نو چی تی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین